جمروت کرکټ سټیډیم کې بکیږي نن چکو او چوکو باران ځکه چې نن د فاټا سپر لیگ تر ټولو لوی مقابله ده د ایونت فائنل کې بنن کورم ګلونا او خیبر گرین ازمری یو بل ته مخامخ کیږي قبایل با د لوبې نه خوند اغستو تر څنګ اتڼې کوي د فاټا سپر لیگ فائنل کتو لپاره خیبر پختونخوا گورنر او نامتو لوبغاړي شاهد افریدی هم جمروت کرکټ سټیډیم ته راتګ امکان دی د پېښور کوتوالیو پشتخر علاقو کې پولیس لټونی عملیات کړي دې دوران ورته سلونه سیوا شکمن کسان په لاس ورغلي دي د لاهور پنجاب یونیورسټۍ کې دوه طلبه ګروپونو ترمنځ یو ځل بیا تاوتریخوالی یونیورسټۍ کې انتظامیه لخوا سخت امنیتي ګامونه اخیستی شوي د کراچۍ جوهر آباد سیمه کې د پولیس کاروایی سرچ آپریشن کې هدفي وژنو کې ککړ د ایم کی ایم لندن یو ملزم نیولې شوې پولیس د ښار نوې سبزی منډۍ کې د مقابلې دوران دوه ملزمان وژلو هم دعوه کړې ده نیپال کې بېدرکه شوي د ریټایرډ کرنل حبیب ظاهر تر اوسه هیڅ درک نه لګېدلی د نیپال چارواکي وایي چې هوایي ډګر نه د حبیب ظاهر د راتلو سی سی ټی وی فوټیج ترلاسه کړی شوی دی نوبل انعام یافته ملالا یوسفزای د کینیډا په حکومت غږ کړی چې ټوله نړۍ کې جنکو او کډوالو ماشومانو تعلیم لپاره کار وکړي د کینیډا دورې پر موقع سره ځړوان دی ملالا یوسفزای لا دغه هیواد اعزاز شهریت هم ورکړی شوی و پاکستان سره په فوري توګه مذاکرات شروع کړه د هند کانګرس پارټۍ مشر مانی شنکر وزیر اعظم نریندر مودی ته سلا ورکړې وایي چې د ګام سره د کلبوشن یادف ژوند بچ کېدی شي د روس لخوا د شام پر ضد د ملګري ملتونو کې وړاندې کړی شوی قرارداد ویټو دې قرارداد کې شامي سکیورټي فورسز په عام وګړو د کیمیاوي وسلې غندنه او د پلټنو غوښتنه شوې وه او د امریکې صدر ډونالډ ټرمپ بشار الاسد قصاب ګرځولی او ویلي چې په شام حمله بالکل صحیح وه او دا هم ممکنه ده چې روس په شام کې د کیمیایي حملې نه خبر وي ټرمپ دا هم وویل چې چین صدر سره په ټلیفون خبرې ګټورې وې د مهمو خبرونو سره ټکونه تاسو خبر شوې بلټن کې به تاسو لومبه خبر کلو جمروت کرکټ سټیډیم کې به نن کېږي د چکو او چوکو باران ځکه چې نن د فاټا سپر لیگ تر ټولو لویه مقابله ده د ایونت فائنل کې بنن کورم ګلونا او خیبر گرین ازمری یو بل ته مخامخ کیږي قبایل با د لوبې نه خوند اغستو تر څنګ اتڼې هم کوي د فاټا سپر لیگ فائنل کتو لپاره به د خیبر پختونخوا گورنر او نامتو لوبغاړي شاهد افریدی هم د راتلو امکان دی دې وخت کې موږ سره زمغ همکار او د قبایلی چارو بیرو چیف زاهد وزیر نیخ پنې غرابته کړې جمروت کرکټ سټیډیم کې کېدونکو مقابلې په اړه به تفصیلات راکړي زاهد وزیر خبر مو کړی د قبایلو جوش او خروش څنګه دی بالکل ما د نن جمروت سپورټس کمپلیکس کې د فاټا سپر لیگ فائنل چې دی لوبي کې د فاټا سپر لیگ چې کم فائنل دی هغه د خیبر گرین ازمری هم د غرنګا د کورم ګلون تر منځ لوبي کې درنګ سات کې بعد دلته چې ټاس اچول کیږي نه نیو بجې بعد د فائنل ټاس اچول کیږي او هغه نه پس به لږ بجې باقاعده توګه د فاټا سپر لیگ چې کومه میله ده فائنل میله ده هغه سجاوي کې فائنل بلوبي کې زبرتر ته صورتحال بیان کم د ګراوند ګراوند چې اوس د ګورما نو اماد کچا کچ ډک دی پرې کې ځوانان هم دي پرې کې مشران هم دي د کرکټ مینوال هم دي او جوک در جوک خلک چې دي ګراوند ته روان دي د محل ګراوند چې دی هغه ډک شوی دی خو بیا هم زویلم نو چې ګراوند ته خلک روان دي او په لسونو کې جانډي هم دي لسونو کې وسره بینر هم دي دواړو ټیمونو چې کم پلیئر دي هغه ګراوند ته رسیدلي دي ساڑھے نو بجے بعد ٹاس چو لکھے گی اور دین علاوہ چکم دا مختلف ٹیموں نے چکم سانگز دی تیم سانگز دی آغا ہم وقتاً فوقتاً غگو لکھے گی چپرے ناس چکم مجمع دا سپیکٹیٹرز دی آگوی اتنے مچوی آگوی پی ڈانسو نام کوی نو خلق دی زیاد خوشحال دی دا فاٹا خلق چی دا شان ایونٹ تا آگوی لیوالا ہو آگوی پی انتظار ہو بالاخر دا فاٹا سپر لیگ پشکل کے کم چے دا میڈیا پارٹنر خیبر نیوز دے آگوی دا ڈالے ورطا ورکڑی دا او ډېر زبردست میچونه چې څومره هم وشول په پېښور کې په جمروت کې او باجوړ کې دا غوینا خلکو خوند پر تکړو او نن چې کوم فائنل دی هغه جمروت کرکټ سټیډیم کې لوبي کې ګراوند د محل ډک دی ټاس لپاره هم چې دی دلته امپایر هم رسېدل دي نه علاوه چې کوم د ټیمونو اونرز دي منیر او رگزم دغه رنګه تیمور افریدی هم دلته موجود دي
دې میچ چې کوم مټر ملمره یا چې کومه اختتامی دستور ده هغه به گورنر خیبر پختونخواوی اقبال ظفر جګړه هغه به هم درنګ سات کې کرکټ سټیډیم ته رسیږي. شاهد خان افریدی چې کوم سټار دی د پاکستان او د ټول نړۍ دا هغه هم اوازې دي چې هغه به هم راځي. کمیټمنټ یې کړی دی خو لا کنفرم نه دی چې آیا هغه به ګراؤنډ ته رسیږي او که نه. زموږ سره دا مهال د خیبر ایجنسی جمرو زموږ چې کوم رپورټر دی یعقوب افریدی هم راسره موجود دی. هغوی هم د فاټا سوپر لیګ زبردست چې دی کوریج کړی دی خلکو ته چې دی خوند ورکړی دی هغې ته هم ته پوسونه کوو. بله دا ما دا خبره ما وکړه چې ځای په ځای د خیبر نیوز بینر یې هم لګېدلی چونکې خیبر نیوز د فاټا سوپر لیګ یوازنی میډیا پارټنر دی. بلا میډیا دا بلا میډیا دا خو موږ دلته په دې خیبر سپورټس کمپلیکس کې جمروت کمپلیکس موږ ته بلې میډیا په نظر نه راځي. صرف او صرف خیبر نیوز موجود دی او خلک دا منی د ټیمونو اونرز مالکان دا منی د چې کوم فاټا سوپر لیګ ارګنایزر دی تمور افریدی او نور چې کوم خلک دي عام سپیکټیټرز دي هغوی دا منی چې خیبر نیوز صرف او صرف خیبر نیوز کوریج ورکړی دی فاټا سوپر لیګ ته په خپل شته نړۍ ته دغه ښکلې ټورنمنټ ښودلې. نور هم خیبر نیوز سر تو بجو نه دلته موجود دی او تاسو ته دا مدام په خپل شبان خی تاسو لګر نه دي ستړی مشه مننه جی زید صاحب تاسو ته جمرود په رتک به تاسو هر کله وایو. یعقوب دومره خلک راغلی دي دومره خوشحالي ده او دومره هلا ګوله ده او خلک را روان دي څنګه ګوري چې په فاټا کې دومره غټ ایونت کې دل په جمرود کې دال کبیل د پاره یا څنګه پیغام دی ټول نوول خو ګوره دا زمونږ د فاټې په تاریخ کې په اول ځل دا شانتي ایونت تیا شوې ده چې په ټول په فاټا کې چې په بجاور کې هم میچونه وشول په جمرود کې مشول خو چون کې ټول نوول د ټول نه د خوشحالي خبره ده چې په جمرود کې ځکه چې جمرود چې دا د پیښور سره یو سنټرل دی په دې کې دا د فاینل چې کومه تیا شوې ده نو په دې باندې خو دا چې ټول د کم قبایل دغه خوشحال دي چې کم د پیښور خلک دغه خوشحال دي. یو طرف ته خو دغه چې جمرود چې ډیر زیات پرمن علاقہ ده بل طرف ته چې کم د قبایلو چې کم په اول ځل داشن دي د ټورنمنت چې کم تابع شوې ده نو دا د تاریخ دی تاریخ جوړ شو او د پدې کې ټیلنډ را بهر شو قبایل ډیر زیات ورته خوشحال دي. دا خلک تیر اتلس تاسو سره خبرې کې دلغه تماشبین چې دي د کرکټ مینوال چې دي هغه سره تاسو خبرې وشو هغه جذبه جوړ جذبه څنګه بے حد جوش جذبہ پرونو ملیو چې په دغه ګراوند کې چې کوم قبایل دی او خلک چې کوم دی په سپیشلی چې کوم دوی د سپورت سره مینه کوي نو دا وګور تاسو تاسو د نه ښکاری چې په ګراوند کې په میدان کې ځای نشته د خلکو ځکه چې خلک هم روان دي دړه دړه روان دي ځکه چې په ګډ باندې په زرګونه خلک ولر دي او زرګونه خلک چې هغه دلته په ګراوند کې موجود دي او د کرکټ سره به کچه ملنري د لوبو سره به کچه ملنري او په دې کې به کچه ټیلنټ دی تقریبا دا ګراوند خو مکمل یعقوب ډک ته چې ګورم څومره تعداد وي تقریبا اوس په ګراوند کې موجوده چې کم دی او د دې کې څومره خلک ځایږي دا خو کم از کم ما په حساب باندې خو دا کم از کم د لس زور نه زیات خلک دي او موږ دغه شانتي دا خو تقریبا اوس وختي نه بجی دي اوس خلک روان دي بالکل په جمرود بازار کې بالکل ځای نشته بهر په ګډ باندې خلک دومره رش رشته دومره خلک دي عمدا رقم سټوډنټان نه دي ځوانان نه دي حتی دا پوری چې کم زمونږ مشران دي زمونږ دلته چې کم ملکانان دي مشران دي هغه هم دلته په دوی د دوه بوتل ډیر ته مين لري عمدا شانتي دوی روان دي او دغه شانتي دوی د چې کم خلکو سلسله چې کم کراوډ دي هغه بالکل روان دي او دا به یو تاریخي میچ وي یو تاریخي ټورنمنټ دی چې دا قبایل اوډر زیات خوخلو اوډر زیات ورته خوشاله دي. ها درته و چې تاسو په خپل هم دغه میچونه دلته کور کړل څنګه ایونت تاسو څنګه ولیدل چې څومره پوتنشل څومره ټیلنټ دی د فاټ اپ پلیئرز کې یاره ما د سر نه چې کله د فیسل شروع شوه په جمهوریت کې څومره میچونه شوي نو هغه مونږ کورج ورکولو ځکه چې هغه ګنټه به ګنټه دوه دوه ګنټه نو هغه په وخت په باندې مونږ خلکو لا دی اپډیټس ورکول نو یقینا چې ما په خپل باندې ما دمره سوچ وغه نو ذهن کې دا خبره نه و چې په قبایلو کې دومره ټینډ دی دومره بهترین لوغاری دي چې په مل پټول ملک په ټول نړۍ کې داسې لوغاری نشته لکه څومره په قبایلو کې کوم لوغاری دي. اماد سټیډیم چې دی دا محل تاسو په د کیمرې په سترګه وکتل زمونږ کتون کې به هم دغه سټیډیم ګوري دغه قزافي کرکټ سټیډیم ښکاری دی کراچي کرکټ سټیډیم ښکاری شارجه کرکټ سټیډیم ښکاری او تاسو کتل چې د فاټا خلک لوبتا مثبت سرگرمو ته سمرا چې دی تګي وو وګي وو سمرا لیوالو نم د جمرود کرکټ سټیډیم تاسو ګوري چې بي خېډک شوه دی خوښه 15000 خلک چې دی دا راغلي ګراوند ډک ته اوس هم بلا خلک روان لکه څنګه چې خبر وکړه چې جمرود بازار نه چکل راته ردلو نو لوړګینه جمرود نه باړې نه خلک روانو صرف دا نه چې د ټورنمنټ ته د خیبر ایجنسی نه خلک راځي بلکې د ټوله فاټانه د وزیرستان د پیښور نام دغه رنګ ده
کورمینا او رگزینا بجوړ مومند خلک چي جوګ در جوګ روان دي گاڑی ډکتی ټرکونه ډکتی ډارسنه ډکې دي او دی صرف دا ګوري چې نن په خیبر ایجنسی کې په فاټا کې چې کم د فاټا سوپر لیگ ټورنمنت فائنل دی دالی دوتا راشي نو اوس هم بهر چې مونږ ګورو نو قطرونه ولاړ دي بل خبره زبا د سکیورټی په حوالې درته وکم چې سکیورټی فول پروف انتظامات شوی دی او دغه سکیورټی چې دا لوکل چکم فورسز دی قصدار اینڈ لیویز فورس هغه په خپل لاس کې اخستی دا دلته آرمی یا ایف سی نشته نو دا هم یو خمس بت ګام دی چې د دومره غټ ټورنمنت سکیورټی کومو ګورو نو په بجوړ کې هم ته دلته هم دا د لوکل فورسز په لاس کې دا اوس هم خلک ډیر په مینه راځي هغه تکلیف ته نشته صرف چې کله په ګیډر انټر کیږي نو هغه معمولی چکم تلاشی پروسس دی دا غیره تیریږي نور خلکو ته څه مسله نشته ہاں قطار ضرور قطر نہ ضرور لڑ سکے چھ دا گراؤنڈ دروازہ یا ودا نو دین بچ کم خلق کر تری کہ دا کوئی با حتمن خامہ خشدا تلاشی غسل لکھی گی خلق او سمرا روان دی نہنی مجھے با باقاعدہ ٹاسک کی گی دا غنہ پس بچ دے لز بجے چرے میچ لبے گی وکٹ چھ کمدا غا منگو کر لا وکٹ چھ دا غا بیٹنگ وکٹ تا فرسٹ وکٹ تا یعنی دا چکم بیٹسمنان دی غیدہ پارا وکٹ خدا غو پہ بیٹنگ کھ کولی شی او دل چکم وکٹ ایکسپرٹ ته غو سره چې کوم زمون خبرې وشولې ما دغه وای چې کم ټیم اول بیٹنګ وکي نو کوي چانسز دی چې هغه فاټا سوپر لیگ په خپل نوم کړي د دین علاوه امادلتا گورنر نمر روان دی او نور خلک مر روان دی الحاج شاہ جی گول لفاټا نور پارلیمنٹریز هم د دې میچ قتل د پاره دلته روان دی د شاهد خان افریدی هم ایکسپیکټیشن دی امکانات دی چې هغه دلته راشي وقتن فو وقتن دلته غانه هم غو ګول کیږي او چې کم اختتامی دستور دا اماد پاغي کې دا ټاکل شوی دا چې اتن به هم کیږي باقاعده به د دې د پاره چې دی ایوارډ نه ورکول کیږي او چونکه خیبر نیوز د فاټا سوپر لیگ یوازنې میډیا پارټنر دی نو خیبر نیوز پر هم دوا ایوارډ نه چې دا ټکل شوی دی ځکه چې ډېر بهترین کوریج کړي دا موږ نه وایو دا د خلک وایي او دغه چې کم د ټیمونو اونر دی د فاټا سوپر لیگ چې کم سپانسر دی هغه چې کم اونر دی چیرمن دی تیمور افریدی شو او ډیپټی چیرمن عنایت وزیر هغه دا وایي چې خیبر نیوز موږ ځکه منو چې په هر ډګر یې د فاټا خلکو سره چې دی اوګه پوګه کار کړي او چې فاټا سوپر لیگ چې کم میچونه کې داته هم کوریج کړي دی ډیر مننه زاهد وزیر د شارجا او لندن بس ګراوندونه وی زم د قبایلو ګراوندونه خړپل ګراوندونه زم د پاره هر سرین قبایلی رونا د کورم ګلونه او خیبر گرین ازمری ټیمونه یو بل ته مخامخ کیږي فاټا سوپر لیگ ایونٹ کې د خیبر پختونخوا گورنر او دنه علاوه نامتو لوبغاړي شاهد افریدی هم د راتلو امکان دی زاهد وزیر مننه موږ معلومات را کول لپاره زموږ د قبایلی چارو بیرو چیف زاهد وزیر د اتن هم یو خلوب غاړه دی او موږ تمل رو چې قبایل او زاهد وزیر با خپل اتنه اچوي او داغه معلومات به موږ د 200 او 300 بجو بلټن کې اخلو مننه نیپال کې د بيدرکش وی ریټایرډ کرنل حبیب ظاهر تر دې دمه هیڅ پتا نه لګیدلې د نیپال چارواکي وایي چې د هوائي ډګر نر حبیب ظاهر د راتلو سی سی ټی وی فوټیج ترلاسه کړی شوی دی د نیپال چارواکي دغه ویډیو مطابق هوائي ډګر باندې نامعلوم اتن د کرنل ریټایرډ حبیب هرکلی کړی وو د ویډیو مطابق حبیب ظاهر خارجي ګیټ باندې نامعلوم اتن سر خبرې وکړې او د هغې وروسته دواړه یو ځای روان شول د برتانوي میډیا وینا دا چې پاکستانی دفتر خارجه په درخواست باندې نیپالی دفتر خارجه تحقیقاتو حکم کړی دی واضح دی چې د نیپال په هوائي ډګر کرنل ریټایر حبیب ظاهر به درک شوی وو نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی د کینیډا په حکومت غږ کړی چې ټول نړۍ کې د جنکو او کډوالو ماشومانو تعلیم لپاره کار وکړي د کینیډا دورې پر موخه سره ځړوان دی ملالہ یوسفزئی لا دغه هیواد اعزازي شهریت هم ورکړی شوی وو ملالہ یوسفزئی د کینیډا پارلیمان ته خطاب کړی دی او وزیر اعظم جسټن ټروډو سره ملاقات هم کړی پارلیمان ته د خطاب دوران ملالہ یوسفزئی د کینیډا په حکومت او سیاستدانانو غږ وکړو چې جنکو او مهاجرینو تعلیم لپاره خپل اثر او رسوخ استعمال کړي هغه د کینیډا د حکومت پالیسي مهاجرینو ته پناور کول او د زنانو او جنکو تعلیم لپاره کارونو ستاینه وکړه په دې موخه د کینیډا وزیر اعظم جسټن ټروډو تعلیم پر مختګ لپاره د ملالا خدماتو ستاینه وکړه او وی ویل چې ملالا د کینیډا نوې او په ممکنه توګه راټول بهادر شهري ده
وزیر اعظم نواز شریف سره د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوالی د کاتکړی اور سره د ملک سکیورټی او پاک افغان پلو حالاتو په شمول درا ایجنٹ کلبوشن یادف په معاملہ خبرې کړې دي. ملاقات پر محل وزیر اعظم د شرخوخو خلاف روان رد الفساد آپریشن په کامیابو د اطمینان اظهار کړی. سرکاری خبرو ادارو تر مخه د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا د وزیر اعظم نواز شریف سره ملاقات کړې چې پکې د پاک فوج پیشاورانه امور په حواله خبرې اترې شوې دي. ملاقات دوران د ملک داخلي او خارجي سکیورٹی پر صورتحال هم د خیالاتو بدلون شوی. د فوسر لخکر رد الفساد آپریشن په حوالہ وزیر اعظم میاں نواز شریف ته بریفنگ ورکړی. وزیر اعظم دغه آپریشن کې تر دې دمه ترلاسه شوی کامیابو باندې د اطمینان اظهار کړی. دغه شان دواړو مشرانو د پاک افغان پلو په حالاتو هم جبرې خبرې اترې کړي. د دې ترڅنګ ملاقات پر مهال د را ایجنټ کلبوشن یادف په معاملې هم دواړو مشرانو ترمنځ سلا مشورې شوی او دوی اتفاق کړی چې د قومي مفادو په معاملو به هیڅ قسمه سمجھوته ونه کړو. د کورونو چارو وفاقي وزیر چودھری نثار د وزیر اعظم میاں نواز شریف سره ملاقات کړې او ورسره د ملک امنیتی حالاتو په شمول په سوشل میډیا ګستاخانه موادو مخنی په باب لا خبرې اترې کړې دي. وزیر اعظم هاوس لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوی دي چې داخله وزیر په سوشل میډیا د مقدس شخصیاتو خلاف موادو مخنیوي په حواله وزیر اعظم میاں نواز شریف ته تفصیلی بریفنګ ورکړې. د غشان چودھری نثار د او آی سی جنرل سیکرټری سره شوی خپل ملاقات نه هم وزیر اعظم میاں نواز شریف خبر کړې. په دې موقع وزیر اعظم میاں نواز شریف وویل چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم په شان کې ګستاخی به چرې هم قبول نه کړو او داخله وزیر ته هدایت کړې چې په سوشل میډیا د مقدس شخصیاتو توهین کوونکو خلاف دی سخت کاروائی اکڑی شی. ملاقات دوران د ملک امنیتی حالاتو په باب لهم د خیالاتو بدلون شوی او چودھری نثار د پاکستان آرڈیننس فیکٹری په حواله هم وزیر اعظم میاں نواز شریف خبر کړی دی. روان کال لپاره د حج پالیسۍ اعلان شوی چې تر مخه به سرکاري سکیم لاندې 1,05,516 کسان د حج سعادت ترلاسه کولی شي. شمالي علاقو لپاره د حج اخراجات 2,80,000 روپۍ او جنوبي سیمو لپاره 2,00,000 روپۍ مقرر کړي شوي دي. د مذهبي امورو وزیر سردار یوسف د حج پالیسۍ اعلانولو پر مهال ویل دي چې د 60% اعظمین به د سرکاري سکیم او 20% به پرایویټ کوټې مطابق سخت کال د حج فریضه ادا کوي. د هغه وینا به چې سرکاري سکیم تر مخه حج لا تلونکو کسانو نه بل لس مخصوص بینکونه 18 اپریل نه تر 26 اپریل پورې خواستونه وسولوي او د دغې خواستونو کراندازي به د روانې میاشتې په 28 نېټه کېږي. سردار یوسف وویل چې سرکاري سکیم تر مخه شمالي لاګاجات لپاره 2,80,000 روپۍ او جنوبي علاقو لپاره 2,00,000 روپۍ اخراجات مقرر کړي شوي دي. وفاقي وزیر دا هم وویل چې د حجیانو ته به د سعودي عرب ایرپورټونو نه تر د دوی رهایشګاه کانو پوری د ایئر کنډیشن بسونو سہولت تر لاسوی او حاجیانو لبا درې وخت روټه هم ورکبلی شي. سردار یوسف زیات کړه چې د پرایویټ سکیم تر مخه با 1,00,000 اعظمین د حج فریضه تر لاسه کوي. د ملک سلامتیا او خپلواکۍ لپاره قربانۍ ورکوونکي اصلي هیروګان دي. جی ایچ کیو کې د پاک فوج ځوانانو او شهیدانو ته اعزازات ورکولو پر مهال د آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا وینا دا هم ویلي دي چې د شهیدانو او غازیانو قربانو له وجې ملک امن او استحکام په ځای دی. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی چې آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا په جی ایچ کیو کې یوې دستوري پر مهال فوجي افسرانو او شهیدانو لواحقینو ته اعزازات ورکړي دي. بیان تر مخه 3 افسرانو ته ستاره امتیاز ملټري، 15 ځوانانو او افسرانو ته تمغه بسالت او یو افسر ته تمغه جرأت ورکړل شوی دی. په دې موقع آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا شهیدانو او غازیانو ته د عقیدت پر زمن لواندې کړې او ویل چې د قام اصل هیروګان هم دغه قربانۍ ورکوونکي افسران او ځوانان دي. آرمی چیف زیاته کړه چې د فوجي ځوانانو او افسرانو قربانو په نتیجه کې د ملک امنیت پر ځای دی. پاکستان لپاره د افغانستان سفیر عمر زاخلوال د قومي اسمبلی سپیکر سردار آیا صادق سره لیدو کاته کړي او ورسره دواړو هیوادونو په تعلقاتو او سیمه په حالاتو خبرې کړي دي. ملاقات پر وخت د قومي اسمبلی سپیکر سردار آیا صادق وویل چې پر امن او مستحکم افغانستان د سیمه سلامتی لپاره ډیر مهم دی. د هغه وینا وه چې د سیمه امن او استحکام په شمول جمهوریت او اقتصادي پرمختګ لپاره د دواړو هیوادونو مفادات شریک دي، باید چې دواړه غزه تعلقات نور هم مضبوطولو کوششونو ته وده ورکړي شي. په دې موقع د افغانستان سفیر عمر زاخلوال وویل چې د دواړو ملکونو ترمنځ نږدې تعاون د سیمې مفاد لپاره ضروري دی. عمر زاخلوال زیاته کړه چې پاکستان سره ښه تعلقات د افغانستان د خارجه پالیسۍ مهمه برخه ده.
قومي اسمبلی او سنټ غونډونه اپوزیشن ډلو د پښتنو د بلاک شناختی کارډونو د مسلې په معاملہ واک اوټ کړي. بلخوا وزارت خارجه سنټ ته ویلي چې دا وخت په افغانستان کې 213 پاکستانیان قیدیان دي. د پارلمان په دواړو ایوانونو کې اپوزیشن ډلو په ټول ملک کې د پښتنو د بند شناختی کارډونو معاملہ نه حل کولو په مسله اپوزیشن ډلو د ایوان نه بایکاټ کړی دی او وفاقي حکومت نه غوښتنه کړې چې د بلاک شناختی کارډونو لانجه دې زر تر زره هواره کړي. د اپوزیشن ډلو وینا وه چې د پښتنو شناختی کارډونه بلاک کول یوازې د پښتون قام مسله نه بلکې د یو قومي شخړه ده. په دې وجه پکار ده چې دا مسله زر تر زره هواره کړي شي. بلخوا خارجه وزارت سینټ ته په تحریري توګه خپل جواب کې ویلي چې دا وخت افغانستان کې 213 پاکستانیان بندیوان دي. په چا باندې چې ترهګرۍ جاسوسي سمګلنګ او جعلسازۍ تور نه دي. د پښتنو بلاک شناختی کارډونو په معاملہ عوامي نېشنل پارټۍ د پارلمان غړو قومي اسمبلی مخې ته احتجاجي کیمپ لګولی وو. عوامي نېشنل پارټۍ سره د اپوزیشن نورو ګوندونو هم په دغه معامله یووالي څرګندونه کړې. د پارلمان غړو خیبر نیوز سره د پښتنو بلاک شناختی کارډ حوالې سره خبرو اترو کې څه داسې وویل. پر بخله زمما بخله چې سم ندی شي او د پارټۍ پالیسی اوس د بل حال د روزو په دلته کې دا نه سره کنټینیو په پارټۍ بیسې سه د اترا کې مو پای باندې امپلیمنټیشن کوو. زهره خبر چې دا د پښتنو تذلیل هم دی په دې افغان بار کې د پښتنو تذلیل هم شو نقصان هم شو وینم زموږ موبایل بدنام هم شو او چې د چا شناختی کارډ په شک په وجه بند کیږي هم نو هغه یو ټایم فریم دی چې هغه کې یادې کلیئر کی یادې بیا ووایي چې په څه وجه هغه بند دی. نو دا په کالونو په میاشتو خلک چې دی دفتر کې یو دفتر کې بل دفتر کې ګرځي. اکثریت زموږ د پارلمنت مرګري او مشران خداسي وو چې هغه دلته رالل او د دې لپاره غي نور راغلي چې مونږ ته دا وی چې تاسو د احتجاج ختم کړي. هغه خود د دې لپاره راغلي وو چې مونږ ته وی چې دا کم ستاسو احتجاج دی مونږ د سره پدې کې مکمل مرسته کوو مونږ د سره مرګریو ځکه چې دا یو ډیر لوی زیاتې لري چې نن د پښتنو سره کیږي او په لکاو خلک په لکاو کورنۍ نن په تکلیف کې مبتلا دي. مونږ د پښتونخوا کې او یا په بلوچستان کې او په فاټا کې چې کم نه انصافي د شناختی کارډ په سلسله کې د عوامو سره کیږي په هغه احتجاج باندې د این پی سره مونږ ملګري یو. مونږ ته نزکه بیا غیراله لږی ټایم غواړي خو مونږ ورته بیا بیا هم دغه خبره کوو چې داسې کلکه شورټی راکړي چې هفته ټایم واخلي میاشت واخلي خو کټ آف ډیټ راته راکړي. مونږ بار بار په پارلیمنت په فلور باندې په قومي اسمبلی کې کال اټینشن باندې مونږ دا خبر اوچته کړی دا په پوینټ اپ آرډر مونږ اوچته کړی دا چیرې د پښتنو کارډونه بلاکیږي مسلسل دا یو عمل روان دی او په دې باندې خلک زی راضي مونږ ته شکایت هم کوي. د پېښور کور کمانډر لیفټننت جنرال نذیر احمد بٹ د خار مختلف علاقو کې روان د مردم شمار عمل جاج اغسته او هغه ته په دغه موقع باندې بریفینګ هم ورکړل شوی دی. د پېښور آی اس پی آر لخوا جاری شوی او بیان تر مخه د پېښور کور کمانډر لیفټننت جنرال نذیر احمد بٹ د خار بیلابیلو علاقو کې روان مردم شمار ټیمونو سره لید کاته کړی دی او د هغه د کار جاج اغسته دی. دوی په دې محل هغه تر خار په مختلف علاقو کې روان د مردم شمار د عمل په اړه بریفینګ هم ورکړی دی. کور کمانډر مردم شمار عمل کې برخه اغستونکو ټیمونو کار قبول ستاینه کړې ده. په دغه موقع هغوی سره صوبایي حکومت ادارو عہدیدار ملټری افسران او د خیبر پختونخوا د مردم شمار محکمې عہدیداران هم موجود وو. د پېښور نه د بیساکه منظر لپاره حسن عبدال ته د سیک برادرۍ یو زر نه سیوا کورنۍ روانه شوې دي. واجد هوتی پرې رپورټ لري. دا پېښور مختلف سیمونه د سیک برادرۍ سره د 5000 کسان قافله حسن عبدالتا روانه شوې ده او د دې قافلې لپاره د سکیورټي سخت انتظامات شو. د زرو کسانو قافله په حسن عبدال کې د بیساکي منځلو لپاره تللې ده. د سیکانو وینا ده چې کال 1499 کې د سیک مذهب اخیری ګورو گوبند سنگ سیک مذهب ته اخیری شکل ورکړو او د اپریل په 14 نیټه خالصا پند بنیاد خودو او دا چې سیکانو مذهب په روانه میاشت اپریل کال 2018 کې درې سوه اتلس سالګره مانځي. دا چې کوم دی دا بیساکي فیسټیول دی مطلب د خالص جنمدن دی او په دې کې د ټولې ورلډ نه په امریکا یو کې انګلینډ مطلب د هر ځای نه دی کې خلک راځي. کم سے کم دی کې به
بیس پچیس ہزار خلق پدی کے پدی ورز باندے لیکن نن شروع دے بارہ تیرہ چودہ اصل ورز چکم دے آگا چودہ دے اور دا بے ساکھی چکم ورز دا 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 خال سے جنم دن دے گروہ گوبند سنگھ جی مہاراج چکم دے آخری گروہ ہو آگا پدی سولہ سو ننوے دا بے ساکھی والے پا ورز باندے کھنڈے باٹے امر تیار کرے ہو اور سکھ لے دا پہچان ور کرے ہو چھے ننتا سوئے نے دا پٹکی دی پگاڑا کے کرپان دے لاس کے کڑا دا دا شیدمو دا پہچان دے دا دا گروہ گوبند سنگھ جی مہاراج دا گے سولہ سو ننوے تین سو انیس سال ہوشو دا بیسا کی چکم مونگ منزو دا مونگ تین سو انیس سال پورشی جی مونگ دا روانی ہو بیسا کی دا پر روانی ہو اسن عبدال تا اور دا چکم دے مونگ خو پہلے ٹولنا پہلے دا شیم گروہ شکریہ پاکستان شکریہ کے پی کی حکومت اور شکریہ ٹاؤن ون نو دے خاطر دا مونگا غکڑو شکریہ دے خاطر مونگا دا کہو چی پا کہ مونگ دا نور ملکونو کے اقلیت اگوری کنا چی کم پاکستان کی تیفیس دے کم پاکستان کی دا کی پی حکومت مونگ دا عزت ورکڑو مونگ سا دا گاڑی وغنش دا مونگ گاڑی خپل خلق کولی شکریہ خدا مونگ دا پارا یو عزت خبر دا فخر خبر دا چی مونگ سا چی کم دا زنگ حکومت دیر غٹ تاوان وکڑو دا مونگ شکر گاری دا حکومت بل دا دے کمونگ اگورو دے دے ملنا بھارت ہو گورے یا نور ملکوں ہو گورے دا کریت دا پرتمر تیفس نشتا لگا پاکستان کی دی دا ہو گورا مکسرا ہزار و تعداد بانے دا خلق روان دی اسر عبدالتا او دا ٹاون ون گڑی دا پا ریکارڈ کی 1947 نونے سا دا ہو سا پورے ندی شوی دا پہلے زل دا کارو شو دی ورز بانے زمون چا کم دے خالصا جنم دن شو لگا زمون امر سنچار پا دی ورز بانے شو لگا زمون چا کم امر سنچار دے پا انند پور سب کے ورطوئی پا دے بساکی پا ورز باندے زمونگا علتا انا امر سنچار شوی دو خالصا دا سک کم تا یونو ملا شوی دو خالصا کم خالص کم دا سکانو ویناوا چی دوی بخپلا بساکی تہوار تر دری ورز پوری منزی دا پیخور بیرس کونا دا سک برادرے زر پوری خاندانونا دا بساکی منزلو لپار حسن عبدالتا روان شوی دی دا کم لپار سخت سیکیورٹی انتظامات هم شوی دی کیمرمن سردار علی یوسف زی سرا واجد ہوتی خیبر نیوز پیخور دا بلٹن آخر کی یو دل بیا مخکو دا جمروت کرکٹ گراؤنڈ کمزے چینن دا فاٹا سپر لیگ تر ٹولو لویا مقابلہ فاٹا سپر لیگ فائنل کی دن کے دے منگ سر یو دل بیا زمان ہمکار زاہد وزیر نیخ پنے غرابطہ کے دے ہغنبا دے وقت کے جمروت کرکٹ سٹیڈیم کے روانو حالاتونا زان خبر کلو زاہد وزیر آیا میچ شروع شروع او کنا جمروت کرکٹ سٹیڈیم کے حالات سے دی دا کرم گلونا او دا خیبر گرین چکم ٹیم دے ازمری حقوی او بلتا مہا مخشوی دیو کنا ہم جاننا چاہیں گے آصف آصف کیا کریں گے بلکل ٹاس چی دے اماد واچہ والی شو او دغرنگا خیبر گرین ازمری چی دے آگے ٹاس وگٹولو او اول چی دے دا بالنگ فیصلے وگڑلا او دغرنگا دا چکم فاٹا سپر لیگ فائنل دے آگے تر میں چکم ٹاس چی آگا وش والو خیبر گرین ازمری چی دے آگے ٹاس وگٹولو او دا تاسول گراشی تاسول گراشی در خیبر گرین ازمری چې دی کپتان دی تاسو تاسو ګټل بیټینګ کو په بالینګ بګوي مونږ جی پہلا بالینګ سره کو اولی دا بیټینګ پیچ نه دی وګصه نا مونږ لګ بیټینګ مضبوط ته کوشش مدارې چې مونږ چیسینګ ته لاړ شو ان شاء الله کوشش مې دی چې 150 کو 60 پوری دیری سر کو او دوی به 150 کو 60 کی راي سر شي ان شاء الله پورا کوشش په نو کرکټ ته گیم دی چې څوک خو کیږي طرف ته مې جی ته پته لنه لګي تاسو بالینګ څنګه مونږ ان شاء الله خپل دې کوشش پکو ان شاء الله پورا افورت پورا محنت پکو محنت هم ته خکړ نور آبا کی چې الله خو خی څوک دې تکړه پلیئر دې تاسو په ټیم کې ان شاء الله ټول نه خو امید صحیح شو سمې شو اسد دې شو چې څومره دې مونږ سره ان شاء الله ټول نه خو امید کوشش پکو ان شاء الله چې فائنل مو ګټو ډیر مننه کوم د کورم ټیم کورم ګلونو ټیم کپتان غزم سره موجود دی غوښتر خبرې کو تاسو ټاس بایلو او د بیټینګ چې دی بلنه درکړه تاسو کټاس ګټل نو تاسو بیټینګ ګول کو بالینګ ګول او جی زمونږ خو اول نه دغه پلانینګ و چې ان شاء الله مونږ غټ میچ دی فائنل له نو مونږ یو خټو ټل ورکو نو ان شاء الله هغه بیا مونږ ډیفند کوو کنه څومره ټل تاسو ذهن کې ساتلای یاره مونږ خو ان شاء الله 200 نه برابر ساتو ذهن کې او ان شاء الله 200 تک بکاو او به ډیفند کوو څوک د تکړه پلیئر تاسو ټیم کې چاغي بیټینګ او بالینګ خوي دا خو ټول کراउड ته پته دا چې افتخار زمونږ انټرنیشنل پلیئر دی او ډیر فارم کې دی او ان شاء الله نور الکانم خفام کی دی او ان شاء الله هم پوزیټیو مایند رضوان هم در سره دی او رضوان هم انټرنیشنل کرکټر دی مونږ سره خلیل دی او خاص کر فضلې وای زمونږ ټیسټ کرکټر دی او کوچ دی زمونږ نو بہت ډیر زیاته د خوشاله بیس اف لک ډیر مننه چې ما د فاټا سپر لیګ فائنل چې کوم ټاس هغه و شو ټاس چې خیبر ازمری گرین ګټلې او موږ رنګه اولی دا فیلډینګ فیصله بیټینګ بلنه ورکړی دا
کرم گلونو تا او کرم گلونو کپتان دا خبر وکړه چې مونږ به د 200 پورې ټارګټ ورکو همدغه رنګ د فاډ چکم خیبر گرین زمری ټیم دی هغه چکم کیپټن دی هغه دا خبر وکړه چې مونږ به په 150 او 160 باندې د آل اوټ کولو کوشش کوو. جی ماده ګراوند چې دی مکمل ډکته کچا کچ ډکته تاسو کتلی شئ چې سمره هم انکلوزر دی هغه مکمل ډکته چار چپیرا ګراوند مکمل ډکته همدغه رنګ ځوانان دي ماشومان دي او د سره سره د کرکټ څخه څومره مینوال دي خوښه شر زره چې کم کرکټر چې کم مینوال دي اسپیکټیټرز دي تماشای دي هغه په ګراوند کې موجود دي. نور هم زرګونو خلک روان دي انتهایی جوش جذبه ده خلک ډیر زیات خوشاله دي. کور کمانډر پېښور هم اکسپیکټیډ دلته راځي خو گورنر خیبر پختونخوا اقبال ظفر جګړه چې دی هغه کنه فرهم دی هغه بدلته راځي. چیف ګیسټ به د شاهد خان افریدی هم اوازې چې هغه به هم راځي خو هغه دغه کنفرمیشن نه ده شوی. دواړه چې کوم ټیمونه دي هغه پلیئرز دلته موجود دي. 10 بجې به دغه میچ په پکایدا توګه شروع کیږي د خیبر گرین ازمري همدغه رنګه د کورم ګلن ترمنځ دا فائنل میچ لوبیږي. ټاس خیبر گرین ازمري ټیم ګټلې ده او اولې دا فیلډینګ فیصله کړې ده او کورم ګلن ته د بیټینګ بلنه ورکړې ده. خلکو کې ډیره زیاته ګڼه ګڼه ده. اماد خلک ډیر زیات خوشاله دي. ځای په ځای اتړونه هم اچول کیږي او موږ رنګ ډانس هم کیږي چې کوم اختتامي دستور ده په هغه کې په پکایده توګه اتړ هم کیږي او چې کوم ایوارډ ډیسټریبیوشن سیریمنی ده گورنر اقبال ظفر جګړه به چې کوم وینر ټیم دی رنر اپ ټیم دی هغه ته به چې دی ایوارډ ورکوي. خوښه شل زره خلک په ګراوند کې موجود دي. اوس هم زرګونو خلک روان دي د خیبر نسی نه علاوه د مننه زاهد وزیر جمرود کرکټ سټیډیم ناظم همکار زاهد وزیر مونږ لانیخ بنېغه معلومات راکړل د کورم ګلونا او دین علاوه د خیبر گرین ازمری ټیمونه یو بل د مهمق د رفاټا سپر لیگ فائنل کې دوه ټیمونو کپتانانو ویلي خطا یې کړی دی او پوزیټیو مایند سره به میدان ته راکوزیږي. د خیبر نیوز اسلام آباد سټوډیو نه دا مهال هم دومره نور خبرونه به تاسو ته وړاندې کوو. راتلونکي بلټن کې تر هغې که غواړئ چې ځان خبر کړئ تازه خبرونه نو ویزټ کول هیر نه کړئ. زموږ ویبپاڼه خیبر نیوز ډاټ ټی وی. د الله پامان.